سینوها د فرعون د ځانګړي طبیب یادښتونه له میلاد څخه 1450 کاله وړاندې. څلور دېرشم څپرکی د فرعون مور. د فرعون د مور ماڼۍ ته د تللو لپاره باید په بیړۍ کې سپور شوی وای. په بیړۍ کې سپور شوم او پارو وهونکو ته مې وویل همت وکړئ، ژر ژر پارو وهئ او که د ستورو تر روښانه کېدا پورې ما د فرعون د مور ماڼۍ ته بوځئ، تاسې ته به زر درکړم. پارو وهونکو داسې په بیړه پارو واهه چې د بیړۍ څوکې د اوبو د څیرلو پر وخت د بیړۍ دواړو غاړو ته دیوالونه جوړ کړي ول. په اسمان کې 2 ستوري لا نه و روښانه شوي چې زه د فرعون د مور کور ته ورسېدم. تر دې وړاندې چې ووایم د فرعون مور خپل حضور ته څه ډول ومنلم او څه یې وویل، لومړی باید یادونه وکړم چې هغه 2 ځله له طبسه د افق ښار ته راغله، خو په افق کې پاتې نه شوه، ځکه چې هغې له دغه ښاره کرکه کوله او د نوي خدای په اړه یې د خپل زوی کړنلاره نه خوښوله. دی به ویل نوي خدای په مصر کې د ژوند نظم ګډوډ کړی او خلک یې خفه کړي دي، خو په فرعون مور ډیره ګرانه وه. له همدې امله یې هیڅکله له مور سره جنجال نه کاوه. دود او دستور دا دی چې کله یو هلک واده نه وي کړی نو د مور پر وړاندې تر هغې ورځې ړوند او کوڼ وي چې واده وکړي او ښځه یې غوږونه او سترګې ورخلاصې کړي. خو د فرعون ښځه نفرتیتي چې د اتون د ستر کاهن عامي لور وه، د پلار په خاطر یې د فرعون د سترګو او غوږونو د خلاصولو فکر نه کاوه، ځکه چې پوهېده ستر کاهن له تیتي سره د ورور او خور اړیکې درلودل او هر ځل ستر کاهن د دې لپاره فرعون د مور ماڼۍ ته ورتله چې له تیتي سره مجلس وکړي. پر دې خبرې ټول آن د سلطنتي ماڼۍ یعنې هغې ماڼۍ چې فرعون مور پکې اوسېده ساتونکي لا پوهېدل. خو یوازې په افق ښار کې فرعون له دې موضوع بې خبره و. حتی ځینو ویل چې د تیتي وروستۍ لور هم د فرعون نه بلکې د ستر کاهن لور ده. زه تصور کوم له هغې ورځې چې مصر او فرعون رامنځته شوي له استثنایي مواردو پرته د فرعون مور دغه ډول کارونه کړي او له دې دود سره سم یې بچیان پیدا شوي، خو څوک یې پرې نه خبرول، ځکه په هر پړاو کې هغه کاهن چې له دې موضوع خبر دي هغوی یې په پاپیروس نه لیکي چې راتلونکي خلک ترې خبر شي، بلکې د غراز ساتي. کله چې دوی مړه شول د هغوی راز هم له منځه ځي. په هر پړاو په تیره بیا په دې پړاو کې همداسې دي چې د فرعون د مور د ژوند حالات نه لیکل کیږي چې خلک او راتلونکي نسلونه ترې خبر شي. په هر پړاو کې هغه کسان چې د فرعون په دربار کې ژوند کوي پر دې خبره پوه او زه هم د فرعون د ډاکټر په توګه له دې موضوع خبر یم. له هغې ورځې چې اخناتون د مصر په خلکو نوی خدای تپلی، د پخواني خدای کاهنان وایي چې حتی اخناتون د خپل پلار زوی نه دی او تیتی د اخناتون د پلار په ژوند کې هم په همدې دود ژوند کاوه او اخناتون هم په همدې ډول پیدا شوی دی. زه جرأت نه کوم چې دغه اوازه تایید کړم. باور لرم چې فرعون د خدایانو زوی دی، ځکه د مصر پاچاهي هغه نعمت دی چې خدایان فرعون ته ورکوي. خو باوري یم چې د پخواني فرعون په ژوند کې په داسې حال کې چې لا د نوي خدای موضوع منځته نه ورغلی د آمون کاهنانو له فرعون سره دښمني پیل کړه. هغه مهال هم دا اوازه موجوده و چې دغه فرعون د خپل پلار زوی نه دی. په هر حال کله چې پر دې ورځ تیتي سلطنتي ماڼۍ ته ننوتم د فرعون مور زه یوې کوټې ته ور وبللم. د دې کوټې پر دیوالونو ډیر قفسونه راځوړندول او په هر قفس کې مرغان هم تر سترګو کېدل چې ځینو پکې الوت کاوه. تیتي له ماشومتوبه د مرغانو له نیولو سره علاقه درلوده. هره ورځ به یې د ونو پر څانګو سریښناک کڼ موښل او مرغان چې پرې کېناستل بیا به ترې نه شوی پورته کېدی. دی به پر همدې ډول نیول او په قفس کې به یې اچول. اوس هم کله ناکله دغه لوبه کوي. کله چې زه د تیتي کوټې ته ننوتم ومې لیدل چې په پوزي جوړي او رنګین نقشونه یې پکې اچولي دي. ما ته یې وویل سینوها ولې وځنډېدې؟ ایا تا واده نه وکړی چې نن سهار به راځې؟ ما ویل ستا زوی یو لړ دندې راسپارلې وې او ویلې طبس ته له ننوتو سره سم باید هغه ترسره کړې، بیا زما مور ته ورشه. که زه نن سهار دلته راغلی وای مجبور به وم چې ستا د زوی ځینې حکمونه وځنډوم او ته پوهېږې چې دغه ځنډ سم نه دی. تیتي وویل ایا زما زوی معالجه شوی که د پخوا په شان لیونی دی؟ ما وویل ستا موخه څه ده؟ تیتي وویل زه فکر کوم چې هغه لا هم لیونی دی، ځکه چې
یوازې یو لیونی د اتون په شاوخوا کې داسې شور ماشور کوي او خلک خفه کوي. بیا یې وپوښتل سینوهه ته چې سلطنتي کوپړۍ سوری کوونکی ولې د هغه سر نه سوری کوي او دغه لیونتوب نه ترې باسي؟ ما وویل فرعون ناروغ نه دی چې سر یې ورسوری کړم. په دې ډول تی د فرعون د لیونتوب خبرې هېرې کړې. بیا یې اجازه وکړه چې زه د هغې د پوزي اوبدلو کارخانه وګورم. وی ویل سینوهه ته د اوربشو اوبه یا بیر راوړئ. تی ویلی شول چې نوکران یې ماته شراب راوړي. ډېره کنجوسه میرمن نه وه خو له توکمیز پلوه د یوې معمولي کورنۍ ښځه وه. پلار یې د مرغانو په نیولو ګزاره کوله نو تی له همغه وخته د اوربشو له اوبو سره مینه درلوده. دا اوس هم د اوربشو اوبه څښي خو له دې کبله چې ډېر افراط پکې کوي نو مخ او بدن یې پړسېدلی دی. تی دورګه ده یعنی پلار یې سپین پوستی او مور یې تور پوستی وه. څوک چې یې وویني فکر کوي چې تور پوستی ده. زه چې هر ځل تی وینم حیرانېږم چې دغه ښځه څه ډول توانېدلې چې په ځوانۍ کې د فرعون په شان د یو سړي پام ځان ته ورواړوي او فرعون خپل ورور کړي. دا نه یوازې ښکلې نه ده بلکې ډېره بدرنګه ده. خلک وایي فرعون یې په کوډو غولولی دی چې هغه خپله خور کړي. په داسې حال کې چې تی د اوربشو اوبه څښلې نو له ما سره یې خبرې شروع کړې. له دې کبله چې زه ډاکټر یم او ښځې معمولا له ډاکټرانو سره بې پردې خبرې کوي او هغه شیان ورسره شریکوي چې نورو ته یې نه وایي نو دې هم له ما سره بې پردې خبرې کولې. د فرعون مور راته وویل سینوهه ډاډمنه یم چې هره شپه له یوې ښځې سره ساتیري کوي ځکه چې په افق کې ښکلې ښځې ډېرې دي او د افق ښځې سختي نه کوي له تا سره ساتیري ته چمتو کیږي. زه فکر کوم چې ته آرام او نرم سړی یې. زه وینم ته دومره آرام یې چې کله خو زه په تنګ شم او زړه مې غواړي په بدن کې دې یوه ستنه ننباسم چې ته څه ډول ټوپونه وهې. خو دا هم باید ومنم چې ته ډېر ښه سړی یې او دې ته حیرانه یم چې ته یو پوه یې او له دې ښېګڼې څخه څه استفاده کوې ځکه هغه څوک چې پوه دي ښېګڼې ته اړتیا نه لري. تجربې ښودلې چې یوازې احمقان او هغه کسان چې هیڅ کار نشي کولی ښه کیږي. خو ستا په لیدو ځکه خوشحالېږم چې کله تاو وینم پوهیږم ته داسې سړی یې کله ما سره ښېګڼه ونه کړې نو بدي هیڅکله را سره نه کوي. اتون ما او په حقیقت کې آمي رامنځته کړی. زما او هغه مقصد دا و چې د اتون په وسیله آمون له منځه یوسو او په دې ډول زما د زوی او په ټوله کې زموږ ځواک زیات شي. خو ما او آمي دا اټکل نه و کړی چې د اتون موضوع دې دومره لویه شي چې د مصر ملت دې خفه شي. حتما پوهیږي او که پوه نشي ډېر ساده یې چې آمي له دې سره چې زما ورور نه دی خو له ما سره ساتیري کوي خو هغه مې ډېر نه خوښیږي ځکه چې د پخوا په شان طاقت نه لري. پر کومه ورځ چې آمي نوی خدای جوړ کړ ما تصور نه کوو چې زما په زوی به دومره اغیز کوي چې شپه او ورځ به د اتون په فکر کې وي. خو اوس همدغسې وشول او زوی مې پر اتون داسې مین شوی چې زه فکر کوم لیونی دی باید د سر کوپړۍ سوری شي چې له جمجمې لیونتوب ووځي. هغه بله خبره چې زه یې حیرانه کړې یم دا ده چې نفرتیتي له دې سره چې ښکلې ده ولې تل د فرعون لپاره لور زیږوي. کله چې ښځه ښکلې وي سړی په ډېرې لیوالتیا ورسره ساتیري کوي او ته چې ډاکټر یې پوهیږي چې کله نارینه په ډېرې مینې او شوق له نفرتیتي سره ساتیري کوي باید لور ونه زیږوي. بله دا چې زه نه پوهیږم ولې خلک زما له تورپوستو کوډګرو کرکه کوي په داسې حال کې چې هغوی ښه خلک دي. د مور په خېټه کې د ماشومانو سرونه د زوکړې پر وخت اوږدوي خو خلک له دې ښو نارینه او ښځو څخه کرکه کوي. اوس زه مجبوره یم هغوی د خپل کور په ځمکتلې کې پټ کړم ځکه که یې خلک وویني نو تورپوستي به ترې ووژني. زه له دغو تورپوستو کوډګرو ډېره خوشحاله یم ځکه زما لپاره داسې درمل او شیان برابروي چې زما جنسي غریزه یې تر پخوا ډېره کړې ده. زه چې څومره له نارینهو سره ساتیري کوم بیا مې هم زړه نه سړیږي او غواړم نور هم سات تیر کړم. خو که ته فکر کوي چې زه له آمي سره له ساتیري خوند اخلم نو تېروتنه کوي او که ستر کاهن آمي د اتون په مسله له موږ سره شریک نه وای ما به له ځانه شړلی و ځکه چې دغه سړی له یوې ښځې سره د پخوا په شان ساتیري نشي کولی. یو غړپ د اوربشو اوبه وڅښلې او بیا یې د هغو کارګرو ښځو په شان چې د نیل په غاړه جامې وینځي په کړس کړس وخندل ویل سینوهه دغه تورپوستي ډېر تکړه ډاکټران دي خو خلک یې کوډګر بولي ځکه چې د هغوی په چل نه پوهیږي. د هغوی له تور رنګ او د بدن له بد بویه کرکه کوي او که ته وکړی شي چې خپله کرکه یوې لور ته کړې نو د هغوی له طبابته به ګټه واخلې البته په دې شرط چې هغوی خپل طبي رازونه درته ووایي ځکه چې د خپلو طبي رازونو په برخه کې ډیر تعصب لري.
زه د نورو پر خلاف د تورپوستو د بدن له بویه کرکه نه کوم. تور ځوان نارینه مې خوښیږي. له هغوی څخه د سپین پوستو ځوانانو په پرتله ډیر خوند اخلم. دا چې ډاکټر یې تا ته وایم چې له تورپوستو ځوانانو سره تفریح کوم او په خپله تورپوستي ډاکټران ماته د دې تفریح اجازه راکوي او وایي چې تاندوالی در په برخه کوي او د ژوند غمونه به در څخه لرې کړي. زه پوهیږم چې د مصر ځینې سپین پوستې میرمنې د هغو کسانو په شان دي چې له هر ډول خواړه یې خوړلي وي او له غوړې ډوډۍ څخه خوند نشي اخیستلی. دوی هم له دې کبله ساده ډوډۍ ته مخه کوي او کله د خوند د بدلون لپاره له تورپوستو سره ساتیري کوي. خو له تورپوستو سره زما تفریح په دې ډول نه ده، بلکې زه په رښتیا د دوی له ساتیري او غیږې خوند اخلم، ځکه احساس کوم چې یو تورپوستی د یو سپین پوستي په پرتله له لمر، ځمکې او هوا څخه ډېر استفاده کړې وي. د دوی په بدن کې د سپین پوستو په پرتله ډېره انرژي او ځواک وي. که یو سپین پوستی ځوان له یو تورپوستي سره پرتله شي، یو لکه سوړ ژمی او بل د ګرم اوړي په شان ښکاري. په ژمي کې ګرمې ورځې ډېرې دي، خو هیڅکله د اوړي د ورځو د تودوخه نه لري او د اوړي په شان انسان د لمر له تودوخې او هوا څخه نه سست کیږي. زه هم کله چې له یو تورپوستي سره څملم راضي او خوشحالېږم او اوس چې دغه خبره تا ته کوم نه ویرېږم، ځکه چې ته یو ډاکټر یې او د عادت له مخې د خلکو رازونه ساتې. بیا هم که د زما راز افشا کړ، زه به منکره شم او به وایم چې ته درواغ وایې، ځکه چې زموږ دغه خبرې بل څوک نه اوري چې بیا ستا خبرې تایید کړي. که خلک هم ستا له خولې واوري چې زه له تورپوستو سره ساتیري کوم، تر دې به ډېر بدبینه نه شي چې اوس دي. د دې لپاره چې خلک زما په هکله دومره بدبینه شوي او دومره بدې خبرې کوي چې دغه نوي به بد ویل به ورته چندان اهمیت ونه لري، نو غوره ده په دې اړه بل چاته څه ونه وایي. زه فکر کوم چې څه به نه وایې، د دې لپاره چې نیک سړی یې، په داسې حال کې چې زه یوه بده ښځه یم. بیا د فرعون مور غلې شوه، یو غړپ د اوربشو اوبه یې وڅښلې او د خپل رنګین پوزي په اوبدلو لګیا شوه. ما هم د هغې لاسونو ته کتل چې څه ډول پوزی اوبي او غوټې ورکوي. د فرعون مور چې لږ پوزی وباڼه نو ویې ویل: سینوهه، له دې کبله چې ته ډېر نیک سړی باید درته ووایم چې انسان په ښېګڼو باندې کوم ځای ته نه رسیږي. په دې نړۍ کې یوازې یو شی ارزښت لري او انسان هر شي ته رسولی شي، هغه قدرت دی. حتی سره او سپین له قدرته پرته ارزښت نه لري. تا ولیدل چې پخواني خدای آمون له دې سره چې ډېر سره او سپین درلودل، خو قدرت راوپرځاوه او له منځه ولاړ. خو هغه کسان چې زما د زوی په شان د سلطنت پر ګدۍ کینی د قدرت او توان په ارزښت نه پوهیږي. زما په شان کسان چې پر خاورو پیدا شوي پوهیږي چې څومره ارزښت ورته لري. ما هم د دې لپاره چې ځواکمنه شم هر کار ته مې لاس اچولی دی او نیت مې دا دی چې له ما وروسته زما د وینې، هډوکي او غوښې میوه، یعنې زما زامن په مصر کې پاچاهي وکړي او تر هغه چې نړۍ او اهرامونه وي نو دوی د مصر فرعونان وي. هغه کارونه چې ما د قدرت د ساتلو لپاره کړي دي د مصر د خدایانو له نظره د سزا وړ دي. خو له تای څه پټه، له هغه وروسته چې ما ولیدل څه ډول خدای په اسان را پرځېدی شي او بل څنګه د هغه په ځای واک ته رسولی شو، نو د مصر پر خدایانو مې عقیده کمزوري شوې ده. زه فکر کوم چې هغوی چندانې قدرت نه لري، بلکې د فرعون قدرت د خدای تر زور زیات دی. بله خبره دا ده چې ما تجربه کړې چې په دې دنیا کې نیک او بد عمل نشته، بلکې نیکي او بدي خیالي شیان دي او زموږ د اعمالو نیکي او بدي زموږ په بریالیتوب یا نه بریالیتوب کې ده. که ته تر ټولو بد کارونه وکړې او بریالی شې، ټول وایي چې ستا اعمال ښه وو، خو که ته تر ټولو ښه کارونه وکړې او بریالی نه شې، وبه وایي چې بد دې کړي. د دې سره چې کله زه فکر کوم د قدرت د ترلاسه کولو لپاره مې کوم کارونه کړي دي، بدن مې ریږدي. ډارېږم چې ښایي زما ډار له دې امله وي چې ښځه یم، ځکه چې ښځه څومره پیاوړې او بېرحمه هم وي، یو څه په خیالاتو یقین لري او په چټیاتو فکر کوي. یو شی چې تل ما ډاروي هغه دا دی چې هر ځل نفرتیتي د مصر ملکه او زما د زوی میرمن لور زیږوي. د دې لپاره چې هغه زوی وزیږوي، ما د مصر له ټولو تورپوستو کوډګرانو مرسته غوښتې ده. هر ځل چې نفرتیتي امیندواره شي، ځان ته زیری ورکوم چې هغه به دا ځل زوی زیږوي. خو کله چې ماشوم پیدا شي، زما حالت داسې وي لکه چې د پیشو یو مړی یې له خپلې کوټې راایستلی وي او د نیل سیند ته یې وراچولی وي. کله چې راستنیږي، بیا هم ګوري چې د پیشي مړی همغلته دی.
زه احساس کوم چې لعنت را باندې شوی، ګنې نفرتیتي به تل لور نه وزېږولې. په داسې حال کې چې د فرعون مور خبرې کولې، ما د هغې پوزي اوبدلو ته کتل او ناڅاپه مې پام شو هغه غوټې چې دا یې پوزي ته ورکوي هغه د مرغانو د پلورونکو او ښکاریانو غوټې دي. دغه غوټې هغه کسان اچوي چې مرغان پالي یا مرغان نیسي، بیا یې خرڅوي او په کوز مصر کې د مرغانو د پالونکو غوټې ټول پیژني. هغه چې د فرعون د مور غوټو ته زما پام ورواړو دا و چې ما ته هغه ټوکرۍ رایاده شو چې په ماشومتوب کې زه پکې اچولی وم. ناسکه مور مې هغه په نیل کې نیولې او ترې رایستلې وه چې د مرغانو د پالونکي مشهورې غوټې درلودې. ما د کتاب په پیل کې ویل چې زما ناسکه مور چې ما هغه خپله حقیقي مور بلله، له دې وروسته چې زه یې په اوبو کې له ټوکرۍ سره پیدا کړم هغه ټوکرۍ یې ساتلې وه. ما په ټول ماشومتوب کې دغه ټوکرۍ کتله او ټول جزئیات یې راته یادول. زه پوهېدم چې د ټوکرۍ د جوړېدا پر وخت کومې غوټې چې ورکړل شوې وې د مرغانو د پالونکو مشهورې غوټې دي. پر دې شپه مې چې کتل د فرعون مور هم خپل پوزي کې دغه ډول غوټې کاروي حیران شوم. په سر کې مې عجیبه فکرونه پیدا شول. دغه فکرونه دومره حیرانونکي ول چې اوس یې نشم ویلی څه ډول ول. خو په دې پوهېدم چې د مرغانو د پالونکو غوټې په کوز مصر کې دود وې، نه په بارني مصر کې، او هغه ټوکرۍ چې زه پکې اچول شوی وم په اولیا یا بارني مصر کې یعنی په طبس کې له اوبو رایستل شوې وه. کوز مصر د نیل سیند د اوبو په ښکتنۍ برخه کې پروت و. اوبه له بارني مصر ښکته راتلې او سفلا مصر ته رسېدې. نو ښکاره خبره وه یوه ټوکرۍ چې په نیل کې اچول شوې وي د اوبو له بهیر سره سم حرکت کوي. خو د دې فکر په وخت کې متوجه شوم چې د تیې پلار مرغباز یا د مرغانو پالونکی و او لور یې چې اوس پوزی اوبي د مرغبازانو غوټه له خپله پلار زده کړې ده. خو دا بیا هم یو سوال راته چې په کوز مصر کې اوبدل شوي ټوکرۍ څه ډول برني مصر یعنې طبس ته رارسېدلې ده. تیې پرې نه ښودل چې په دې اړه زما فکر دوام وکړي او ویې ویل سینوها کله چې زه د خپلو اعمالو په هکله خبرې کوم ښایي ته ما ورټې او ووایې چې زه تورزړ یم، خو غوره دا ده چې زما حالت ته هم لږ پام وکړې، بیا به پوه شې چې زه مجبوره وم دغسې خراب کارونه وکړم. ځکه کله چې د یوه مرغباز لور د فرعون حرمسرای ته راځي د هغې له لورې د قدرت ساتل ډیر سخت کار وي، ځکه چې د فرعون له پاملرنې پرته د هغې د ملاتړ لپاره هیڅ ډول مادي او معنوي ملاتړ نه وي او د هغې دښمنان چې د حرمسرای او دربار ټول اوسیدونکي وي او ټول چمتو وي چې هره شیبه یو تاوان ورسوي چې هغه د فرعون له نظره وغورځوي. نو زما د قدرت یوازینۍ وسیله دا وه چې اجازه نه ورکوم له ما سره د فرعون مینه کمه کړي. له تورپوستو او کوډګرو مې مرسته وغوښته. هغوی هم داسې شیان راوښودل چې ومې کړی شول فرعون ځان ته راجذب کړم. فرعون پوه شو که د حرمسرای له هرې یوې ښځې سره تفریح وکړي دومره خوند ترې نشي اخیستلی څومره چې له ما سره له ساتیري اخلي. له دې وروسته چې ما د کوډو په زور فرعون پر ځان مین کړ هڅه مې وکړه چې فرعون په قدرت او د ځان په مجبوریت سره خپل مخالفین او دښمنان له منځه یوسم. زما د شپې ورځې کار دا و چې د خپلو دښمنانو دسیسې شنډې کړم. هغه لومې چې دښمنانو راته غوړولې دي وشلوم او له هغو کسانو غچ واخلم چې راباندې نشي ګرانېدی. زما یو کار دا و چې پرې نږدم د حرمسرای یوه ښځه تر ما مخکې زوی وزېږوي او ته نه پوهېږې چې ما د دې کار لپاره څومره زیار ګاللی دی او څومره زر مې ورکړي دي. ډېره هڅه مې کوله په خپله امیندواره شم، خو بیا هم نه امیدواره کېدم او په بدل کې نورې ښځې حامله کېدلې. هر ځل چې به یوه ښځه امیندواره شوه تر هغې ورځې چې ما به د هغې اولاد په خپله خوښه انتخاباوه یوه ورځ به په قرار نه وم ناسته. له دې کبله چې درباري ډاکټر یې ښایي اټکل وکړی شي چې ما څه ډول یو زوی په لور بدلاوه، خو د دې کار لپاره مې د حرم ډېرې نوکرانې له ځان سره ملګرې کړې. تر تا مخکې یو درباري سرسوری کوونکی یعنې درباري ډاکټر و چې د مرګ یې ډېره موده نه ده تېره شوې. پر نجونو باندې د هلکانو په بدلولو کې له ما سره مرسته کوله. تر هغه وخته دغه هلې ځلې روانې وې چې فرعون بوډا شو. زما لمس کولو د هغه توان کم کړ.
خو بالاخره زما زوی پیدا شو چې اوس فرعون دی، خو دغه فرعون یوازې څو لوڼې لري او ما له خپل لیاقت او هوښیارۍ څخه کار نه وای اخیستی، نو نن به د مصر د پاچاهانو په ګدۍ زما زوی نه بلکې بل فرعون ناست و. ومې ویل تیي زه پوهیږم چې ستا لیاقت څه ډول دی، د دې لپاره چې ستا د هوښیارۍ نښې مې بل ځای کې هم لیدلې دي. ما ولیدل چې د مرغبازانو مخصوصې غوټې څنګه اچوي. کله چې ما دغه خبره وکړه تیي خپلې سترګې چې د اوربشو اوبو ورتکې سرې کړې وې راواړولې او ویې ویل سینوهه آیا خلک زما له رازونو خبر دي؟ ومې ویل زه کوډګر نه یم خو پوهیږم چې له خلکو هیڅ شی نه پټیږي. خلک په هر شي خبریږي ځکه چې د شپې له پلوه چې ته تصور کوې څوک ویښ نه دي، ستا کارونه نه ګوري خو ستوري او سپوږمۍ ویښ وي تا ویني. باد چې ستا له څنګه تیریږي پوهیږي چې ته څه کوې. ته کولی شې چې د خلکو خولې بندې کړې خو د باد مخه نه شي نیولی او نه هم د ستورو سترګې وربندولی شي. له دې کبله چې تیي دې خبرې په غوسه کړه خو ما د خبرو موضوع بدله کړه او ومې ویل دغه پوزی چې ته یې په اوبدلو بوخته یې ډیر ښکلی دی او زړه مې غواړي دغسې یو پوزی ولرم. د فرعون مور وویل کله چې دغه پوزی خلاص شو تا ته به یې درکړم خو ته به یې په بدل کې څه راکړې؟ ځواب مې ورکړ زه به یې په بدل کې خپله ژبه درکړم. د فرعون مور وپوښتل څه ډول دې ژبه ماته راکوي؟ ومې ویل ایا ته په دې نه پوهیږې چې د دې خبرې معنا څه ده؟ د دې خبرې معنا دا ده چې زه به خپله ژبه وساتم او ستا پر خلاف به څه نه وایم. د فرعون مور چې شرابو نشه کړې وه وویل دغه ډالۍ چې ماته یې راکوي ارزښت نه لري ځکه دا هغه ډالۍ ده چې په ما پورې اړوند ده. ومې پوښتل څنګه په تا پورې اړوند ده؟ د فرعون مور ځواب راکړ نه یوازې ستا ژبه زما ده بلکې ستا لاسونه هم زما دي او زه ویلی شم چې ستا ژبه در پرې کړي او ماته یې راوړي چې له دې وروسته زما رازونه ونه لیکلی شي چې راتلونکي کسان یې وګوري او هغوی ما وپېژني. ومې ویل تیي تا نن شپه ډیر بیر څښلي له همدې امله داسې خبرې کوي چې باید له خولې دې ونه وځي. غوره ده چې نورې د اوربشو اوبه ونه څښي او ویده شي چې خوب د نشې اغیزه ختمه کړي ګنې ښایي د اوبو د آس په شان شیان دلته وګوري. خو له دې سره سره چې ته نشه او زه هوښیار یم وایم چې چمتو یم خپله ژبه درکړم یعنې ستا رازونه وساتم په دې شرط چې ته هم دغه اوبدل شوی پوزی ماته راکړې. د فرعون مور وخندل او ویې ویل سینوهه که له تا پرته بل چا دغه خبرې کړې وای هغه به مې نه و پرېښی چې زما له ماڼۍ ژوندی ولاړ شي. خو له دې کبله چې ته ډاکټر یې او پوهیږې چې زما او زما د زوی د رازونو ساتونکی یې تا نه وژنم. کله چې دغه پوزی خلاص شو تا ته به یې درکړم. ما د فرعون له موره خدای پاماني واخیسته له ماڼۍ راووتم او په بیړۍ کې سپور شوم چې مرید ته ولاړ شم. کله چې په نیل کې تیریدم هغه شپه مې په ذهن کې انځور کړه چې یو ماشوم یې په ټوکرۍ کې ایښی وي او هغه ټوکرۍ یې د نیل اوبو ته سپارلې وي. په دې ټوکرۍ کې داسې غوټې وي چې یوازې مرغبازان یې اچولی شي. ما غوښتل د هغه ماشوم راز چې اوس لوی سړی شوی او سینوهه نومیږي روښانه کړم خو ځکه ویرېدم چې د مجهولاتو او ناڅرګندو شیانو په اړه چې د انسان پوهه څومره زیاتیږي د هغه غمونه هم هومره ډیریږي او ما غوښتل زما غم نور زیات نشي.